Salam, mon guru. Mata Supir Janai Vakas Num Midi Aupaho Class 10 qui s'abakouya. Vous me dites, vous avez numéro 2, vous avez dit, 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 vous avez او شفقت میں مودا داورا زماتا تا اوپن نغه دے دمکی تا چی داورا قسم بوختے کرن دے جوان دے پات کنا دے خپل بلار زوینه ما بس قران چی ہے پر وزے فی سی کی داخل نہ ما بس قران چی کم نہ غلیل تا دبو گوری زمان نمبر دی خراب کلی تا دا راجا زر پر کلاس کی زٹ کلاس خسٹوڈنٹ زما پر کلاس کی ٹونه خلا مری ولی زما پر بوٹ کی 150 نمبر راضی ولی دا نیل سٹوڈنٹ چی دا غم ور غوت نمبر بر پتہ کی راضی قران دی پچی شی فقط نمونه قوم نه خو کنا تا سر می خور نه کو زبر سلیمان زو نه او زب مسلمان نه مسلمان خپل ایمان نه می خرڅو م قوم نه خو بس ته قوم نه وجه دی زب سړی زو نه ما او دا ور زما زما پیپر ور چیکن کیږي زما یو نمبرم کم وز زما یو نمبرم خراب شو دغه د لاسه زما نمبر کم وز زما نم قسم دې زبر پاکستان نه زب ځان مړ کما بس ته زب ځان مړ کما او که زما یو نمبرم صحیح قسم بوتې کم یو پر خو بیا زب مسلمان نه خپل ایمان نه نه خو خپل ایمان دا واور شپ خپل مونږه کجوندې نه پاتې شو زبر سړی زوی نه ما بس ته سړی زوی باندې ما دا واوره